ناظرین څنګه چې تاسو ګورئ وځ دا مونږ په هغه مقام باندې موجود یو چې خلک دا غي ارمان کوي او په ټي وي باندې ګوري په ویډیو کې ګوري چې را مونږ دې ځای ته ورسې دا د پاکستان او د چین هغه کم بارډر چې دی کم دروازه چې هغه دا منامخ موجوده ده او دا شاته ریا چې دا ټوله د چین ریا ده او دا څومره په دې ځای کې چې دا څومره ریا ده د خنجراب نېشنل پارک ویل شي دا خنجراب نېشنل پارک دی او نن د اختر درېمه ورځ ده نو د پاکستان د مختلفو صوبو نه دلته کې خلک راغلي خو زه دا دغه کام چیره دلته کې د پاکستان د مختلفو صوبو نه خلک راځي خو زموږ میډیا چې د هغه په دې حق له ډېره کمزورې ده ولې چې هغې د هغوی دا ځای نه دي اکسپلور کړي نو شاید زما خیال د خیبر نیوز چې ړمبې نمائنده کېدی شي چې هغه زوم کېدی شم ولې د دې نه مخکې ما ته د خیبر نیوز په دې دغه باندې هېڅ څوم نه دي لیدلي نو حالانکه اوس زه د خیبر نیوز سره اوس کار نه کوم زه خو دلته راغلی یم خو زه د خیبر نیوز ړمبې نمائنده یم حالانکه دلته کې د میډیا رسائی ځکه کمه ده چې دلته کې 700 کیلومتر لاره ده دلته د غرونو په مختلفو لمنو کې راغلې ده او ګیر ناګر راغلې ډېره ګرانه لار ده د واورو کې راغلې نو دلته کې د میډیا رسائی ځکه نشته او څنګه چې تاسو په کیمرا کېنه چې د واورو د سپینې څادرې په دې غرونو باندې پرتې دي او د دې وجه نه زه د خیبر نیوز ړمبې نمائنده یم چې زه دې ته راورسېدم او د خلکو نه مې مختلف رایه واخیستله او مونږ د ډسټرکټ بونیر او د سلارزو سره او خاص کر مونږ د مسکین آباد سره تعلق لرونکي چې زمونږ پوره ټیم راغلی خو مونږ دوه کسان دي دلته کې رالو زه او شیرمحمد خان نادیم صاحب هغوی مونږ دلته کې رالو او دا نور کسان دلته کې په دې نېشنل پارک کې مختلف هغوی ګرځي او تاسو مونږ سره وخت په وخت سره دا ویډیو خیو خو زه د بونیر ویورس ته یم چې هغه زبر هغه لکه ضرور راشي او خامخا راشي او دا نظارې وګوري دلته کې آی بیکس دي کم ته چې مارخور ویلی شي او د هغې نه علاوه یاک دي کم ته چې مونږ ځنګلي غویه ویو هغه دلته په دې ځای کې موجود دي او تاسو ته خپل د ژوند هغه دوته او دا د اوړي ګرمترین میاشت ده ځکه چې جون میاشت ده او دا د جون تقریبا 18 تاریخ ته کسه ده دا د جون میاشت او کم د جون چې کومه 18-19 تاریخ دا ډیره سخترینه ګرم ورځي او ګرمي ورځي دي خو دلته کې حالانکه مونږ یخنی شوې ده او دا واورې پرتی دي نو مونږ زمونږ څه کسان د یخنۍ نه هم خراب شوي دي او د اکسیجن د کمی د وجې نه دلته د کسانو رسۍ ډېره مشکل وي نو زمونږ دوه درې کسان چې دي هغه د اکسیجن د کمی د وجې نه هغه بېوشه شوي وو هغو ته بیا مونږ ټریټمنټ وکړو ولې د هغې مین وجه دا وه چې مونږ ړمبې دا سرچ کړو نو مونږ ځان سره خپل ټریټمنټ مکمل راو ناظرینو څنګه چې تاسو دا مختلفې نظارې وکتلې اوس مونږ د پاکستان او د چین په مین بارډر باندې موجود یو کوم چې د پاکستان او د چین دروازه ده بشاره قراقرم چې ورته ویلی شي د ډېرو خلکو د ارماني نو زمونږ د تاسو زمونږ د ویډیوګانې چې دي دا تاسو کتلی شئ او تصویران کتلی شئ زمونږ د پیج نوم چې دی هغه زمونږ د دې ټوور نوم چې دی هغه بونیر ټو خنجراب پاس د دې نه بعضو خپل شیرمحمد خان نادیم صاحب هغه چې کوم د دې پروګرام کوارډینیټر دی هغوی سره د دې نه عبدالقیوم بونیری مسکین آباد ډسټرکټ بونیر